زمون یو ویناوال خاغله حاجی صاحب بلور پاتې ده د دې نمخ کې د پښتنو ټولنیز ورسولیز ګوند سیکرټری جنرال نصیر سوری ته بلنه ورکوم چې راشي او د زمون د نوې کابینې په اصطلاح څو موده مخکې زمون په ګوند کې مرکزی یعنی د ګوند مرکز لپاره ټاکنې شوې دي او موږ غواړو چې خپل دغه مشران ملګري دلته خپلو غړو ته وروپېژنو ښاغلي نصیر سوری ته بلنه ورکوم چې راشي او دغه پېژندګلو وکړي دا نننۍ غونډې ټولو درنو حاضرونو ته ستړي مشي او ښه راغلاست وایم هرکلی ورته وایم د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند یعنې پښتون سوشل ډیموکراټیک پارټي د پښتنو د ملي ازادۍ د عدم تشدد د غورځنګ یوه برخه ده چې په 1989 کال کې د انګریزي ښکېلاک په ضد د باچا خان فخر افغان په مشرۍ ملک ته راغلی دی د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند چې د لرې او برې پښتونخوا د پښتنو ګډ قامي سنګر دی د 1981 عیسوي کال د فروری د میاشتې په 8مه نېټه یې د ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري تر مشرۍ لاندې بنسټ کېښودل شو چې لر او بر پښتانه پکې راټول شول او په ګوند کې د پښتنو یووالی په عمل کې پلی شو د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند د ټولو پښتنو د یووالي او خپلواکۍ ګوند دی چې د یوې داسې ټولنې جوړولو هڅه کوي چې هر څوک پکې په ازادانه توګه خپل شخصیت ته وده ورکوي او د پښتنو د حقوقو د لاسته راوړنو سوکالۍ ابادۍ خپلواکۍ او قومي وحدت لپاره د خپلې بنسټیزې یعنې منشور په رڼا کې هلې ځلې او مبارزه کوي کومه ولسوالي یعنې ډیموکراسي چې زموږ د ګوند په منشور کې خوندي شوې ده هغه بنسټي حقیقي ولسوالي ده چې په پښتني ټانانه او ټولنیز عدالت ولاړه ده چې پښتنه ټولنیزه ولسوالي نومېږي وروسته له هغې چې د انګلستان او د فرانکفورت څانګو د مشرانو او د مشرانو جرګې ټاکنه وشوه نو د جرمني د مرکزي څانګې ټاکنه د 2018 کال د جون د میاشتې په 19مه نېټه هم پای ته ورسېده زه نن د پښتونخوا د جشن په دې موقع د هېواد دننه او بهر ټولو پښتنو ته د پښتونخوا د نوم د دې ستر او تاریخي بری مبارکي وایم او دغه راز د ګوند د جرمني د مرکزي څانګې د مشران جرګې نوي غړي چې د رایو په ډېره کې یعنې قاطع اکثریت سره بریالي شوي دي تاسو ته درپېژنم ښاغلی علي خان محسود د ګوند د مشر یعنې صدر په توګه ښاغلی محمد شیرین ګردیوال د ګوند لومړی مرستیال یعنی نائب صدر په توګه ښاغلی نصیر خان د ګوند دویم مرستیال یعنی نائب صدر په توګه ښاغلی ایډوکیټ هدایت الله خان بنګش د ګوند دریم مرستیال یعنی نائب صدر په توګه او زه پخپله د جنرال سیکرټري په توګه ښاغلی سید حسن علي شاه باچا د ګوند جنرال سیکرټري مرستیال یعنی ډیپټي جنرال سیکرټري په توګه مېرمن خاپېرې شینوارې د ګوند د ښځو او ټولنیزو چارو د مشرې په توګه ښاغلی عزیز سرشار د ګوند د خپرونو چارو د مشر په توګه ښاغلی ډاکټر شیرولي شیر د ګوند د مشرتابه دفتر یعنی دارالانشا د مشر په توګه ښاغلی محمد اقبال لالا د ګوند د بهرنیو چارو د مشر په توګه الحاج خان محمد مبارز صاحب د ګوند کورنیو چارو د مشر په توګه ښاغلی الحاج ډاکټر ډګروال حضرت رسول د ګوند پوځي چارو د مشر په توګه او ښاغلی عبداللطیف افریدی د ګوند د کلتوري چارو د مشر په توګه او په دې هیله چې دا ستوری د سبا د خپلواکۍ به حال رول شي چې واړه پښتانه په یو مرکز ټول شي جرګه شي ستاسو د اورېدلو اړتیا ده تمنا